انتظام. دویم حق د مړی دا دی ثم تقضى ديونه من جميع ما بقي من ماله. کفن دفن باندې چې څومره خرچه وشو دا غینه باقی مانده چې څومره مال پاتې شي نو د دې مړی په ذمه به وګورو چې قرضونه شته کو نشته. د حقوق واجبہ هغه حقوق چې د په ذمه باندې واجب دي ورکول هغه به ادا کړی شي. نو دا ممکنه ده چې د صحت په حالت کې خلکو نه قرض اغستی، بیا د مرض په حالت کې خلکو نه قرض اغستی. نو علما فرمایي چې اول به د صحت والا قرضونه ادا کړی شي، بیا به د بیماری په حال کې چې د کم قرضونه اغستی بیا به هغه ادا کړی شي. د دې حقوق لاندې علما یو مسله ذکر کوي. او چرته د دې سړی په ذمه باندې د ښځې مہر پاتې نو مہر هم قرض دی، حقوق واجبه لاندې راځي، نو د په دغه مال کې به د ښځې مہر هم ادا کړی شي. دویمه مسله ذکر کوي چې یو د مړی فرض کا الله دې نه کی د چرته قتل خطا ته شوی دی، شکار کولو چې زه اوسه ولم فرض کا هغه انسان او انسان په ولګېدو، یا هوایي ډزې کولو انسان ته ولګېدو، دې ته قتل خطا وایي. نو قتل خطا کې دیت لازمي کې دیت، نو دیت کو د په ذمه باندې پاتې وي نو دا څنګه چې وفات شو کفن دفن خرڅې نه پس د په مال کې به د دیت ادا کولی شي. دا د په ذمه باندې حقوق واجب دي. نو چې څومره قرضونه دي د په ذمه دا به ادا کړی شي. دا دویم حق شو. دریم حق ثم تنفذ وصاياه من ثلث ما بقي بعد الدين. کفن دفن مو شو، قرضونه مدا شو،